السلام علیکم دوستانو د نورو اسلامی ویډیوګانو د پاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ په نشان باندې کلیک ووهئ. الله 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 استثنى ويم خليقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله بزرگی بندی لکما محمد رسول الله محمد رسول الله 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 دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي. استثنى ويم خليقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله بزرگی بندی لکما محمد رسول الله محمد رسول الله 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 کما یاد دریابو کی ربستا وای سنوي کما یاد دریابو کی ربستا وای سنوي د جنت بدر لیکلی داس پیڅلی کلمه داس پیڅلی کلمه الله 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 استثنى ويم خليقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله بزرگی بندی لکما محمد رسول الله محمد رسول الله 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 ترازیق دهر موجودی ربتا تپسوجدایو ترازیق دهر موجودی ربتا تپسجدایو تپیاو امر پیدا کړه دا دنیا او ما فيها دا دنیا او ما فيها الله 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 شنبغونا او سندونا ستاد ذکر زمزم کړي شنبغونا او سندونا ستاد ذکر زمزم کړي کائنات کې موجود دی وای الله الله وای الله الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله استثنى ويم خليقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله بزرگی بندی لکما محمد رسول الله محمد رسول الله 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 گناهگار یم خالق د توبې درته ولړیا
يم گناهگار یم خالقا د توبې درته ولاړ یم زرا غل شرمنده یم راته وبخي ګناه راته وبخي ګناه الله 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 استسنا ويم خالقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فزلقي باندي لكما محمد رسول الله محمد رسول الله عمر فضل الرحمن هم ربتا تپ سجدہ یم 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 لکم خپل په حمدو کې تخالق یا الله تخالق یا الله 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 استسنا ويم خالقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله پزړګي باندې لیکما محمد رسول الله محمد رسول الله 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 الله